پرون لیلا داسې پچل ولکې گیلا کولا پرون لیلا داسې پچل ولکې گیلا کولا ویل یې خفه نشي صدا سے کیسا کولا چې ته شاعر یې او د مینې کیسې نه پیژنې د محبت شنې سرې رنگینې کیسې نه پیژنې چیرې یوا ورځ د زما شنکی خالونه یاد کړه یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کړه یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کړه یا خو مې چیرته د بنګلو ډک مړوندونه یاد کړه چیرته یو دعا کیسې زما په تور اوربل ولیکا یو دعا زما په دې نری غړه غزل ولیکا چې زه ډاډا شم چې په ما پورې سندرې لیکي زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي چې کله وسته یې زما د مخ سرخی لالیا بیا دې منما هر یو شعر او شاعری لالیا ما هم په وچو وچو شونډو ورته مړو خاندل ما هم په وچو وچو شونډو ورته مړو خاندل زړه خو مې نه کېده په زور مې په ډک زړه خاندل ما ورته وویل لیونی دستا ګیلا په ځای ده زه یې منما دستا هر یو کیسه په ځای ده دا هم منم چې دستا حسن د ستایلو وړ دی هر یو انداز دی په غزل د یادولو وړ دی خو زه څه وکړم پښتون یمه حیا را درومي قسم په خدای که مې په خوله د عشق ټپا را درومي څنګه یې ولیکم ضمیر اجازت نه راکوي ما ته دوران وطن تصویر اجازت نه راکوي چې شنه خالونه لیکم شنه لوګي بارود را یاد شي هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي چې سره لبان لیکم نو سری وینې مې زړه ته راشي د زلمی ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي هغه د پلار په مخ پرتی وینې مې زړه ته راشي هغه د مور په سر چې تلې وینې مې زړه ته راشي نه نه نو زه به څنګه ستا په مخ سرخی یادوم په مخ پرتې خبرې د خوار یتیم بچی یادوم اوزه دستا د شنو بنګړو ډک مړوندونه یاد کړم که د ځوانانو په لاسو کې زنځیرونه یاد کړم اوس راته وایه که دستا نخرې نازونه یاد کړم که هغه کونډو بورو میندو فریادونه یاد کړم اوس دستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم ړنګه ځواني چې یادوم بیا د خیالونه راشي ړنګه ځواني چې یادوم بیا دا خیالونه راشي دستی مې زړه ته ړنګ کنډر کنډر کورونه راشي خیال ته مې هاغه لوټې لوټې بازارونه راشي اوف اوف بیا په خیال کې د خپل کور ړنګ دیوالونه راشي زموږ په لر اوبر افغانانو قیامتونه جوړ دي زموږ په لر اوبر افغانانو قیامتونه جوړ دي په هر یو کلی او هر کور کې ماتمونه جوړ دي مونږ خو په یوه ورځ کې لسلو زیات قبرونه جوړ دي د جنازو نه مو سم لوی لوی قطارونه جوړ دي د کلي پیغلې د بیلتون په رنځ رنځورې ژاړي دلته په هر یو کور کې درې درې کونډې بورې ژاړي سترې ماتې په یو بل کور کې مزدورې ژاړي ککرۍ یې پاتې دی په منډو ځي سرتورې ژاړي بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي یوه ډوډۍ پسې د ښار واړه کورونه غواړي اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم اوس دا هر څه په اوبو یوسم ستا اوربل یاد کړم د یتیمانو ژړا پرېږدم ستا خندل یاد کړم کابل اورونه پېښور او په کابل یاد کړم څنګ د ځوانانو په لاشونو باندې پخې واړوم څنګ په دې سو اندامونو باندې پخې واړوم ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي څنګ د ځوانانو په لاشونو باندې پخې واړوم څنګ په دې سو اندامونو باندې پخې واړوم ما ته د خپلو شهیدانو وینې زور راکوي د خړ کمر شهیدان پل په پل پیغور راکوي چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم چې د مورکۍ په دعا اوچت لاسونه وینم نو په دې خپلې بې وسۍ په چغو چغو ژاړم د پښتون قوم په بربادۍ په چغو چغو ژاړم لاخو میں ارت تنے واڑا دخمنان گرزی زورت گورم د نکیب تور قاتلان گرزی ما د طاہر داور د سوی بدن پور وانخست مال ترنن بدل د گران هارون بیلور وانخست مال د خپل کام ننگیالی زوانان گٹلی ندی ما د عارف خوند تنکی زوانان گٹلی ندی لیلا لیلا ما او بخا خالونا وربل سنگ یاد کرم
لیلا موبخه خالونه وربل څنګه یاد کړم ستا نری غاړه ستا ورشونډې چارګل څنګه یاد کړم تر سوچ وانخلم د دغو شهیدانو بدل تر سوچ وانخلم د دغو شهیدانو بدل د کندو بورو زوریدلو یتیمانو بدل تر سوچ ونکړم تپوز د نړیدلی وطن دا د بارودو په اور وریت او سوزیدلی وطن زمې چې پیر تخپل غیرت او ایمان ونګټم زمې چې بیر تخپل غیرت او ایمان ونګټم لکه پسونه حلال شوی مشران ونګټم زمانه مکه ولایلا تشنو خالونو تما زمانه مکه ولایلا تشنو خالونو تما تشنو خالونو تما.